Llega la culpa de parte de los que deben echar para que todo así. Ahora cambiar. یو شی خرڅول اغیستل یو سړی سره گاونډي سره اخلاق ضرور سره کردار د مرګری سره چې کوم دی وفا دا ټول معاملات دي وس که یو سړی په دې بنیاد باندې دلته په دکان کې ناست او دته یو سړی راشي چې یاره مال ښه شی راکا مال بهترین شی راکا او دې دو نمبر شی ورکې یا دته وای چې یاره مال یو پیسې درکو مال یو شی راکا او دې ول په ناب تور کې کمې کوي دا هغه په باره کې الله تعالی په قران مجید کې فرمایي ویل للمتوففین الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون الله تعالى فرمي اغه سره دي تباو برباد شي چې کله چې کوم دي دل دل خسړې راځي او اذا کالوهم او وزنوهم يخسرون کله بل علي درانه علي چې خپل ورکین او اغه سپک ورکین اصل دین چې کوم دي دا معاملات دي کې یو سړې 15 وخت الله ته جاړو په سجدو پروت ته خو دا غ معاملات ګندې یو عبادت الله ته قابل قبول نه دي ځکه په دې بنیاد باندې چې یو سړی دلته دوکه کوي د کاروبار پسې کوي دی بد اخلاقه دی دی دو نمبر شی ورکوي دی چې کوم دی د ښه شي په ځای باندې چې کوم دی ناښه شی ورکوي او چې کوم دی دی په وزن کې کمې کوي دی چې کوم دی په آیټمو کې دوکه کوي او بیا د دې ځګي نه ځي او بیا د اقامت په ځای کې هلته الله ته ودرېږي نو د دې په باره کې الله تعالی فرمایي یخادعون الله والذین آمنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون الله يقول ما له دوكي راكين والله ما له سوق دوكي نشي راكوله خبر ډیر نه وګدوما خو په دې موخه باندې دا خبر کوم دا زه خپل ځان ته کوم زما سره چې کوم کی بینټ ته زما د مرګري چې دل دي کوم ناس دا ځان ته کوم دوی ته کوم کم چې تاسو راغلي تاسو به زمون په اعمالو کې او په کردار کې به زمون ډیر لوړې تاسو مطابق دا خبر نه کوم زه ځان ته او د خپل کاروباري طبقه ته دا خبر کوم چې ګوره د دې فلسفې نه راوځي چې یاره زه به مونځ کوم او زه به روژې نیسم او زه به حج کوم او زه به زکات کوم خو چې کله معاملاتو ټیم راشي زه به مسلمان نه دوکه ورکوم.